د الله رسول فرمایي د روزاتي دپاره یوه داسې دعا شته چې دی یې وغواړي پر دغه ټیم باندې الله پاک د ده دا دعا چې د هغه ردوي نه الله یې قبلوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي د روزه مات پر ټیم باندې الله پاک د روزاتي دعا چې د هغه قبلوي چې دی دعا وکړي روزه مات پر ټیم باندې. اوس خبره دا د عزیزانو دا روزه مات موږ دومره مصروفه کړو چې زموږ په نس کې په خپل ځان کې په لوږه او په تنده کې زموږ فکر یې دا نو خاص د قبلېدو ټیم دی خاص د قبلېدو ټیم دی. او عجبه خبره دا ده دا ټیم یې د قبلېدو کم ځای دی. زموږ د دیوبند شیخ پخوانی سید احمد پالنپوري صاحب رحمه الله الله د جنت عدن نصیب کې هغه فرمایي وای دا د قبلېدو ځای عین هغه ځای دی چې دا ته روزه مات کوې. دا نه دی چې د روزه مات څه مخکې تا دسترخوان هوار کوي بس ته ناست یې 10 منټه دعا کوې. هغه د افطاري ټیم چې کله رالی یا د روزه مات ټیم رالی بیا ته دعا ختمه کړې ته خپل خوراک شروع کړې یا ضروري نه ده چې خامخا ته دعا کوي تا د لاسونه پورته کړي. خاص د قبلېدو ټیم دا یاد دی. نو ته داسې کوه چې خورما دې خوله ته واچوله هم دعا کوه یا الله ما وبخښې یا الله ما ته عفو وکړي. ضروري نه ده چې په زوره وایم ضروري نه ده چې لاسونه دې پورته کړي. صحیح سلو څه داسې خبرې چې هغه ضروري و لازمي نه وي خو زموږ دخوا موږ ضروري و لازمي بللي اوس موږ مسجد ته راننوځو کله چې موږ دعا کوله نو موږ کله لاسونه پورته کول بیا موږ د مسجد څخه وځو بیا موږ دعا کوو موږ کله لاسونه پورته کول. هغه وخت ما درته ویلي مال هغه زما یو سړی خورا څه غوړ ماړون و هغه لا دا په دې زما جومات پرېښوی ول د جمعې لمانځه بعد سنت وایسته دعا ویل نه کوې مال دعا ویل نه کوې تا دا اختیار چا در کړی ولې بیا بل یو ورځ چې مولوي صاحب بله دعا هم کوه مولوي صاحب ستۍ دپاره ناست دی ستۍ 1000 روپۍ دي په جهنم په اور وسوځل شته ما ته راکړي دي او بیا دې له ما ښځه جوړه کړې دا نشي کېدلی ولاړ بل ځای لمونځ کوي الحمدلله بیا الحمدلله موږ کوم دی ژوند دی چې یو ته راتللی ورک شوې زه به څه کوم تر تا نور ښایسته الله پاک راوستل. نو پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي روزاتي د افطارۍ پر ټیم د روزه مات پر ټیم چې دعا وغواړي الله یې نه ردوي الله یې نه ردوي. نو به څنګه دعا موږ کوو عزیزانو دعا په پښتو ووایه تر ټولو مهم شی دا دی یا الله ته ماته عفو وکړې یا الله زما سره د عافیت معامله وفرمایه. عافیت څه معنا؟ عافیت دا معنا ده چې د دنیا هم کامیابي د آخرت هم کامیابي را نصیب ده. د دنیا له مصیبتو مې هم خلاص کا د آخرت له مصیبتو مې هم خلاص کا. دا نو بهترین دعا ده. هغه عایشه صدیقه فرمایي ما پیغمبر علیه السلام ټول مال یا رسول الله کچیری دا د شب قدر چې کوم شپه ده دا پر ما پیښ شو نو زه څه وایم د الله رسول ته وفرمایل ته دا دعا ووایه چې یا الله ته ډېر عفو کریم ذات یې الله ما ته عفو وکړه. عفو مې سر خلاصېږي پښتنو کې موږ کله کله د چا روغې لره ورسو د چا یو پوښتنې لره ورسو بیا یو مرکه یې موږ یې موږ ته عفو وکړله ما غلط ویل سوي دي یا غیبت یا بهتان یا پلانی بیا هغه وایي زما د خوا معاف یې. اوس په عفو کې خو نو دا توری نشته چې پر پلانی خبره دي بخښه پر پلانی دي نه بخښم. عفو دا معنا ده چې څه بد مې درسره کړي دي هغه به ټول رابخښې پر هغه ټول به ما ته معافي کوې. نو په دې وجه پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي د روزاتي دپاره د روزې د ماتېدو پر ټیم باندې دعا شته. لکه زموږ ته خویندې لوڼې کوروالاوي چې کله سالن برابروي دسترخوان برابروي د دېګه څه یو ترکاري چې د هغه پلیټ خپله دعا وکړه څه بده خبره خو نه ده. او عجبه بله درته کوم دا ما چې هغه مخکې بیانو کې درته ویلو د الله رسول فرمایي که چا و چاته یو ګیلاس اوبه ورکړلې د قیامت په ورځ به روزه یې ورباندې ماته که د قیامت په ورځ د حوض کوثره څه به الله پاک به ده ته اوبه نصیب کړي د جنت ته دروازې به نه تږی کېږي. یا یو سړی راولاړ شو د چا روزه ماتې ورکړي هغه روزه چې د هغه ورباندې ماته شوه چې څومره اجرونه الله پاک دا روزاتي ته ورکوي چې دا روزه یې نیولې ده د هومره اجرونه الله پاک به هغه چا ته ورکوي چې چا روزه مات ورکوي. زموږ ته خویندې ولوڼې په دې حواله څومره خوش قسمته دي. موږ په کور کې 15 10 تنه اوسېږو یا 10 تنه اوسېږو زموږ چمن والا خو 80 تنه اوسېږي او خوشحاله هم دي وایي موږ بیخي ډېر لوی اتفاق دی. اتفاق پوښتنه مې له ما کوئ بیا به ګروم نه جوړېږي د هغوی په ظاهره ډېر زورور اتفاق دی نور یو شی نشته په جنګو مې یو زه خبر یم.
نو دغه زموږ خویندې ولوڼې یا ادې چې دا سالم پوه کې او بیا یې ما ورته دا ډوډۍ یې پخ کړې ستا څه خیال دی د دې به څومره اجرونه وي د دې به څومره ثوابونه وي د الله رسول فرمایي د روزاتي دپاره یوه داسې دعا شته چې دی یې وغواړي پر دغه ټیم باندې الله پاک د ده دا دعا چې د هغه ردوي نه الله یې قبلوي الله پاک دې عزیزانو موږ ته هغه روزه را نصیب کړي چې الله په راضي کېږي هغه روزه دې الله را نصیب کړي چې هغه د جنت سبب جوړه شي د هغه روزې دې مې الله وساتي چې هغه زموږ د جهنم سبب وګرځي و ټول امت مسلمه ته دې الله پاک مغفرت وفرمایي د هر مسلمان د هر مسلمان په هر کونج په هر دنیا په هر علاقه کې څه مشکلات دي الله پاک د خپل وحدانیت په خاطر د خپل عظمت په خاطر د خپل لوی په خاطر لري کې الله دې ویل او د قبول منظور وګرځي عزیزانو د چا په خبرو پسې مت ځئ چې تراویح سکه نسته چا په خبرو پسې مت ځئ موږ د خپلو اکابرو بزرگانو مشایخو علماو امام بخاری و مسلم امام ابو حنیفه و امام مالک و امام شافعی امام احمد بن حنبل دا خبرې کړې دي نظما ضرورت ستا نستا ضرورت ستا نظما په ویلو تراویح کیږي نظما په ویلو په نه ویلو باندې تراویح نه تراویح کیږي دا خبره چې دا خبره دماغ وباسئ قطعا په داسې خبرو کې مرضی او د الله رسول فرمای د قیامت یوه علامه ده د خلک به د دین هغه کار کوي چې د ده پکې فایده وي کې تاوان بیا یې نه کوي او اوس خبره د هغه ده چې یاره دا څه خلک وایي وایي تراویح چې د هغه نسته نو په نه تراویح کې ستا فایده ده داسې نه ده چې ستا ګټه ده په نه تراویح کې ستا فایده ده دا نه چې ستا تاوان دی اوس که ستا تاوان وی بیا دې والله کړی وی نو ګټه ده بس هسې دې چا خبره غواړی چې پلانې هغه صاحب یا ملا صاحب یا پیر صاحب ویلې چې دغه تراویح چې دی هغه نسته زموږ دپاره حجت چې دی هغه زموږ تېر سوي اکابر دي بزرګان دي پر ایمان مړه سو پر اسلام مړه سو خاتمه یې پر ایمان شوله زموږ دا یقین دی چې موږ پر هغه لاره ولاړ سو هغه کامیاب یو